دې خر کنه کله کله مخو کې بنده کې سړی دی خدا نو څه چالو شو چې سړی دی بډای خدای ما ک بډای او ک ځوانې پرده په اسلام کې د بونو لپاره راغلی دا او د هسپتال را راځي که څنګه یو پنډی مې ماتې شوې ماشاءالله چې د هسپتال نوم واورئ نو پنډی مو سره در شروع کړي ملا مو سره شروع کړي خدای دې دا غټه ژبه ملاته کړه بېګا خو دې ستا د لاس مې خوب نه دی کړی غاښونه مې درد و اوس پکې پنډی ته کم در پرالي او به د هسپتال دی راځه چې ورځو الله مې درنه خلاص کړي وایرل مشي خو موږ له به بېخو باسي مینه والو خدای ته وګورئ ما پالو کوي السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم سلام ډیر ضروری ونو ټیک ټاک امرا لږه تور سو وایا په دې غاک مې درد مې راته شو مره بیگانا د دې څنګهانو نه خلاص شو مړ ډیر تکلیف ته راته سو ګولې مولې را کرا خدای دې غر ک نه کړه کا د دې وګ دې چې به نه خلاص شي دا د ان تر نه ده دا خو کمپیوټر دې د نمبر و مړي اوخ ته خر مې ټولو دا مش پینې جا کډیا چولې چو چای نمو نو دې وایا ترې زمانو هلا وانګین تبر ولي کا تبر سی شي کاکا د قتل نه کنه پختو مې راکړې دا کنه تبر خزي تا وای د لوانګین کور واله ولي په دې کې چې د بلغه نه پوي کوم نه نوم دی وای ترې دا ما پکې ولي کړه لوانګین کور ودانی ولي کا چای دی تاس لوانګین کور ودانی تم دا چا دل تکې نه ولي چرته بل تر سره ولي خره کاکا نو ته تو تو د دې دغه نه څه خبرې په قلال راتاو شو په قلال زه چې دغه کې رونه خوې مارولو کې راځه پسې راځه پسې مزه پسې راځه تما دې کمرې ته اوس یو درې کسان درانه نه وته ټوپک پسې نه وره ټوپک پسې نه وره په دې شاټ سر باندې ولا یا دې ما ته نه کېږي پسې د جګړه د تچو سر ته کړه یا ځړې او دې میرات کس نه جان نکړې چې نه دراته ته ولې کې سره نو تاسو ځای نه خدای خیر کې کا کا کار څه چل دې کنه چې په ګډې فزول کې شو مل انځه تاسو دا دې دې کار کې کړه چې په کې پرته ډاکټر سره جوړی ګیم کوي او مو زما ذہن نه وته کاکا एकदम دزمن کې ترا واچور پاسي پاسي اوف یارا یارا مړه ته څه شي ته خو دې څه شي پیدا کړې دا مخو کې د دوه روپو ته ترا کړې ته ما تر کمپیوټر کې مېلو او دا څه دی وایې دې ما پر تر نن کړې دې ته ته روح تړې دې نه وځو دا نن دالې کپورې خو به سړي ډېر سخته پېدې راځه چې کپورې وکړه ولې سخته پېدې راځه څه سخته مودات څنګه وګورې چې ما مخه نه ځي بل اودا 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 ته کوم لري اودا ته اودا دی ونی مو کما دی ونی مو کما دی ونی مو کما سبا سګه دا مونږه کینا و مړه چا کینا بس کینا چې کینا چا جی پای با تا چا ته بس نو کړی ما ته نه ملاوي دا دی ونی مو کما چا چې سما سره دسا اے ډاکټر صاحب په دې نام په دان دی میرات شپه ټول اش په دې مناسته تی را کړی دا ته ته خپل بولاو کو چاچی نو دا وتا مخو ته پټه کړی را کنه چاچی وای ګډا ډاکټر صاحب ځه دا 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 کمپیوټر ته بیا ګورې او که چاچی کاکا تم ملګر ملای خو څنګه راوځي دلو چاچی خو کولا او کا او کا آ با یا خدای پاک چاچی او کا آ با یا خدای پاک دغه دغه غوونو مته نام دا چې کار کوم کنه کاکا دما خبره تکې یو کې دما خو کوله پټکا دل او دغه غوونو علاج کو کده خو ختم را وخت لا یا دا کومه دا خپل پنیا تر غړې دې شي کوړې کار دی دا ته کار وکړه کنه دا ما خبره تکې دا وګړه دا کې کمپیوټر دا ته کار وکړه دا مخو کا خود دې ویني مې روپې مخو کا دا خود ته کار وکړه دوی ته ټیم مخا یا و دا ډاکټر صاحب ته کوم دې دلته و ټیم ختمې دوه ورلې او پرایوټ تر اچھا دا کاکا سمو بچي به مخا مو پرایوټ ته بیا اچھا او چاچی باندې خل خوراک مانا کو مکمل نمړه کې کی دا ډاکټر صاحب په واده مې 100 روپې خرچ را غړې و او په دې شي مې 500 روپې ولاګه و دا ته تور څه الله بخیر کی چاچی ما مخه ده خا خا دا پیسې کله چې ته روغ بنیا د مانو سره د مونږه واسه درا نه دا الګ کمپیوټر خبر وره دوه نه چا دوه نه چا اله کته څه شي دا مخ خو له کورونه دا ته په لوري کې تا ته مو ولې ونی ولې دا ولې دا پر وې کې کې نشتا د حکومت ته خوځه دا څنګه خاطر ته خوده تعالی اقرب دی کړه دا هغه مخامخ بیلډینګ کرایا نه ورکوتی دا ترانو له پیسې ورکوتی مونږ به ټکر واړ واړ بچې مینې یاره نو سرجه خو ډایرک را نه نو سرکاري هسپتال ته خوځان دی مونږ ولا کنه مرا ولا کنه هغه کو تعالی ته وایې وې ته ډاکټر ته مخامخ کلینیک ته وې دې ته هیڅ سم نشتا ته څه شي خوده پیدا کړې ته مزه زور زم دا بابا را نه څه نو او کندې نه پاتې کوم مریض را نه کنه نو په چا کو انده واه سينو ودا ستا کلینیک کلینیک
تخای وې سالور بجو پورې انتظار کې نو ګنتا ګنتا خو یې نو وکړه چې تاسو شي خو دې پیدا کړی سر جی بس ګیم کوم فکرو نه لګي خا جی خا ز ز ز مخو کړي د بنزو ورو په مخو کړه رګ را کې وڅ کو لکا سر جی او پکا بچي وته نه اته چې چې و په ما کا کې نه ونه وره د حکومت کا دې نه کوي وایا او زما د شی په یو روپې لاره نشي بس او ځه تک تګي کنه مو با تک دک ټیک ته ورته ولا کنه سر جی دا پیشنټ راغله 2 غنټو نه بار ولاړو الا صدق تخبر اور دی با تکینا بچی تکینا دیا پل کلینیک ته جو نو سر جی ما په ډیر غټ واسه او کله نه جوړی لو دا خطرناک ته تو او دا کبري دی بالکل خطرناک ما نه ټیک ته دا ته مونږ دی اٹھی لا جی مونږ ته تاسو نو بار نه شو او زه مونږ لګه ډاکټرانو میږي مو خنه پتا کو جوان دی حال کې مو لګي دو سما سنه سد سد سما سنه سد بچی بو می دل دل پخو دے دل دل پخو جو ولې دل دل ته ما کو یکا بس پتہ نہیں تگ ڈاکٹر نہ تو کیا تھا گرجے کا نام کیا تو ہونا گرجے گاڑی کی گرجے نو گاڑی کی گرجے کھاتا بعد تے کارو کچھ گاڑی کی گرجے پیادا سادہ سڑیا سادہ سڑیا او پیادا گرجے اللہ تعالی بندہ دسا کارو کا ایم ایف رافول وتھو لی کا وا بولی سر جی دا خود مے دی بولی دی دا مے دی بولی دی نو بد دا خورا گڈ وٹ کلی دی دا مے دی دا سسٹم پو وران چھ دل واو دا مے دی لچ کو دا نہ بات بول مے دا خپل لچ کو اولی کو تے مے برازون سر جی مخ کی چاتا اول دا کتا بھلا تے سکھے تے سکھے تے تے استاد دم کتا اے تے سر جی وانا نہ تے استاد دم تو استاد رادا تے رادا تے نہ مڑ تو استاد سر جی تے تے پاسا لے کتا پارو دسے دروزم پدې دې بي خونه با ستاد له سي بي زه تکړه بي زه تا نه دا به مت نه چې دا مو خوګه نه دا مو خوګه دا دا را کټ کوم یو ولي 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 ته ته لکه ته ډاکټر یې کته کمپیوټر ته څه چی ته دا نه چې سره پاور کې نمبر لګي او ته د سرکاري ډاکټر سره ته خپلې وېد د مریض جمع کوي سر جنو ما خوې کته زو غلط شوی کړه صفایانو ته دې ولې کوم نه نه دا مازغه دې شین دی ویندې کوم نه مازغه ګناه پکې نشته جی ولې تړم په دې سټایل کورې سر جی غلطي وو شو کړه نه ما زو تړم تفو کی دا خبره کې سر جی ما حسن ندی وا تا وره دا پوتا پاتا د څه کارو کنه نه ته بچا دو کار تړې مشرو ټی کنه دا وانه ډاکټر ددان نه جوړ کړه تا وره دا او دا ما دا چشمه مو ته ولې کوا او دا د ما دي ځان علاج کوا او زه لرم خپل ګیم دا کما په دې شو جواب کړو کنه نو دا مخو کړه تړم دلته غره کا کیمه ته پوتا تا اوس د دې مرزان مو څو ټاپ وایتا او کړې ته پچا په دې باندې جماعت حاضری تا په سټ صابون و پک شلی پیری خو مرته ویل په خوله کنه خو کیره کنه یار کیره 500 روپے ورځ را کیسه زر کړه ټول خوله راځي سٹان کیره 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 دا د څه وکا چې دا مریضانو ډیر ځات خیالو ساته تا ور سرجی سرجی زه خو دې شي خاص هتم پټول می چې مسکله دې خوار کچ خوار شي چې تاسو ضرورت کنګال به میکینو دا بنگل روانه ده دا به موږ د اسمانونه جوړو خا به ځکه کارو کده ټول ډېر قدر کوو کده دې کنځل مې تو کې پروا نشته ګوره خا دا ګوره وای دا ګوره د خزانی دي خزانی تا وره دا ما د زړه تر کسان وروړي کا خا ما شي تاسو ورځي پیس چا ته ما خپل کې نه نه جی خدای کو کو ته ما ادا بچی کی کی نس بیا نوم دیسری مہتاب مہتاب سم اسره تا دس بیا مت بس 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 ها ارس ټیک ټاک دی خیر سره خبر شي ها دا وای اندلی کما دار د بنزور روز لیکم بنزور روز بعد بیا راځي وره ښا او بیا بل د بنزور روز بعد نو لیکم را روان بنزم تاریخ پاره باندې کوم تاریخ ته او بنزم تاریخ پاره بیا راځي ښا او د ویانه مسر زمونږ ستور نه راځي د ویانه اوریجنل لیک په نور د ویانه باندې مې یقین شتم نه دره تا وره تا وره او د ویانه دون نه لیکم صرف د یو اتو زر روبو لیکم ډیره نه لیکم ښا دې کنه نو دا قچل دې کنه لکه کمپیوټر سره غلې د اوسه پورې نمبر رانه لري یار ایمرجنسی دی یار زما د پلار هسپتال نه دی چې ایمرجنسی دا خو کې نه غوې دا وګ د کاسه دی وامه خبره واورته ایمرجنسی دا کنه یار get over here
خاصنوم دی لاشو نو لاشو نو دا دریم نمبر دے سار تیر شوی مسلمان ما خو چغی والے مارے میں کنا زدا چرتا وی دغه چل دے بیوی نمبر والے بدنامی کنا راضا راضا صبر وک کمپیوٹر مالم بنه څنګه مخ کیږي سره مخ کی کو لگا څنګه ستانه نمبر دی ولی دا سار منځو سره دا ولی دا مخ کی کو سار منځو اخر اخر خبره ټیک ته خدا سره د سواد ته او د درې ورځې مخ کی نمبر دا کمزه شیرګل یار دا شیرګل د سواد نه ته دا دا اصل کې دا څه چل نه دی دے دے د شیرګل شنه ادیکار شیرګل د خدا دی اوسی کی په سواد کې زه تا نو ورشه دا ها دا ورشه کی څه کوي کینه په خپل خوازه غره وسم چې کوم دی شاته کومه دا څه دی لکه نمبر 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 رشوت والا دوانا جہان نمی رنگ دامنگ لے ساجد ہم شائن والے کڑی مردان والے دیر حد رنگو نہ کہ پدی بلڈنگ زمن کم اس کم چ نہیں کنا نو دا بل یو کس من تقریبا س پ 2 لاکھ روپے السلام علیکم وعلیکم ایو ایو عبد القدوس سنگا چلے کام بڑا سب پوزیشن دے بچا سے وہ پوزیشن کو بتا رہا تھا پوز کم پروڈکٹ سنگا چلی ہوں بس ہو کنا پروڈکٹ ماشاءاللہ سرجو تن خط سو ڈاقا کی روان دے بس یو رے نو رو رسو ما نور برا واڑ خو دماغ قصہ خورت یاد دے یاد درا دے خدے مشن نور خو کوئی کنا تا نہ خو غا کی دا کٹ پم نشو والی دا قدا قبا زما پرسنٹیج بک یاد ساتا نور خبر خوشی بس دا زلالت تم پا دی ول تا ڈاکٹر تا کینا پاس ول دے کام پورٹ تم کینا پاس 500 روپے دیو پاگے کے با پروڈکٹ ول دا کینی پاسی ستامن دے کام پورٹ تا بکینی پاسی لازمی دا قدا کٹ پا دا ڈاکٹر نے تو بیل مینت زارے کے نو دا خو بکے مڑنو ما تا دی خیال نہ دے تا تا کو میں خیال دے کو 500 روپے سر کینی پاسی 300 پیری رکشہ مال تے زمانہ خبر ہے سر جی سر زما کافی شیئرنگ دے ہاں شیئرنگ دے سنگا شیئرنگ دے ڈوزو شیئرنگ دے ڈوزو نہ خوب پورا پیسے مول اور کڑیل تا زما 50 روپے تے مو کرو ز اکٹا ایفیکس کوما دا لا سشی دے اکٹا ایفیکس کاپی ٹریڈنگ دے سرمایہ کاری او ٹول دے چو قابل اعتماد بین الاقوامی فاریکس بوکر دا اکٹا ایفیکس لا طرف دے کاپی ٹریڈنگ ایپ بالکل فٹ تے دا حل کو دفارا چہ ہوئی فاریکس فیلڈ کی مخ کنا اقدامات اخستی وی او چہ چا سرا ٹائم کو وقت کمے وی مخ پ ترقی فاریکس مارکیٹ کے دا سرمایہ کاری دلچسپی لری فاریکس باندھے نہ پکول دمرا آسان چرے ہم نو اکٹا ایپیکس کاپی ٹریڈنگ او بہترین تاجران و پکار کردگی باندھے منصفانہ او صفا اقدات شمارہ پر اہم کوی دا ٹولو نہ زیات نہ پکون کی منتخب کئی او دا رقم انتخابات ہو گئی چپا کوم کې تاسو سرمایه کاری کول غواړي او کافی کول شروع کوي صفا واسان دغه سی تاسو د خپل روزمره ژوندۍ تیرولو مزه غستې شي ورسره ورسره تاسو د سرمایه کاری رقم خوم تاسو د پاره به کار کوي او غیر فعال آمدن راوړي اکټا ایپیکس کاپی ټریډینګ د پاکستان مقامی بانکونو د کاتو سره په ګنډش مېر د ادا کولو اختیارات درکوي لہذا تاسو بچره هم د ډیر وخت پورې د خپل سمارټ منافع انتظار نه کوي ډسکرپشن کې موجود لینک په ذریعہ اکټا ایپیکس کاپی ٹریڈنگ ڈاؤن لوڈ کئی او خپل فیل کاپی باندی 50% بونس تر لاسه کئی او ہا اکٹا کاپی ٹریڈنگ سرا دیو پیشاور ٹریڈر پشان تجارت ہو گئی الگ دا غورا ډیر دکا ریپلیکیشن دی ډیر دکا مال ریپلیکیشن دی کنه او تا ته مې زکه ویلې چې پتا مېړو وبس کی ته خو نور دل منګلم ګټه راکې کنه نو زما خو جکم دی حق جوړی کی چې تاله ګټه کار ته تو خیمه ما دس چلو که زو سورځم او د دکټ پیته وې تاله بس بار شي زما بل ډاکټر باټن کما نه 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 کنه اوس کته لاړې پوښلې منګ به بمبا کې په قلار جکم دی خزه کته بل لورځي اغل ورشه خو به دلته لازمي راشه او وجه د دې کنه چې ډاکټر صاحب جکم دی به ما شکی کی پیغام او جزاله اړم زه ورځا ورځا بختی رحمان را پاسه لکه خدای دې دا یو نیم ډاکټر تباه نه کی چې د پیسو غم وسرای او د انسان د ژوندۍ غم وسرنه همیشه د انسان د ژوندۍ سره لوبه کوي څه دی جی نوم داوود شاه نوم دی جی ورګه کاکا ورګه دی خواجه دی خواجه داوود شاه ورو ته کې بند کا کاکا بیټیشن هم نه نو ځکه نمبر ولي کدلتا خدای دې بیټیشن سره غلط هم ته عمر مانی نه کړی کوي دلته نه کړی کوي دې خدای ته ځکه تکلیف دې اوس کړه غاخ دراسه ما شنو خدای څه کولای به نه پرېدم ټیک دا کنه کاکا ما اوس نه دی ویلی پیس جمع کا او نوم دې څه دې ناوی ناوی نه د دې ترون نوم یادو دا
ناوی ده کنه نو زو ته مینې نه ناوی يم دا نو می بدل نی ته ناوی او ولا دې سمره ده ناوی اګاله بیا کاکا جی دی بیا کرے ته به ماشوم بچي مش چوشنی نه ناوړی جی بابا کینه کاکا دی خو نه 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 دی فیمل دی فیمل ځتا کینه ده خو مېل دی مېل دی او دې شکار دی دا تر دا دا یو په دې ځای نه ست ټیک شو چې کله غنټي وخی ټیک شو او ډاکټر صاحب له وته ورشي ټیک دا به بدل ماریس ته ټیک دا غنټي منډي پرې دا و مړا بس 10 منټه کې درلم بالکل چې میټینګ کینسل لګې در روانې بس پلارې تقریبا دا شو زما زما یو ضروري میټینګ نه او دا دا پیشنټ ته ما دا چیک کړه ناوي کوم کاکا دا نه غوړوان انځي زما غوډه ضروري کار دی دا خوده خاطر وکا دا نه وی چې کال دم را به دا څه کینسل کو دا به ما دا نه تکلیف سر جی صبر وکا بس تا سما راشه خپل پیس به سبا جمع کی سر جی په میټینګ کې دا سر خوده خپل پیس نو غم دې مړه نه وی چې کای کنه یارا نه وی کوم دا نه وی نه وی خو نشته کا کدل دا دا نه وی دا نه وی دا او واه کا دا دینه خدای په میله کې چيله والا چيله نه راخدا په دینه وی سکے ته سو کې دا خبره کې دا خبره به کمی چا وکړه کا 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 Oh, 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 oh,